الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. جراند دوستانو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. پروگرام کے ہر کلے وایو ستڑی مشی وایو با برکت د جمع مبارک ورځ دا پدی باندي هر کله مونږه آغاز کو د خپل خبرو په خپل خوږ نبی پاک مبارک باندي د درود شریف نه راځي زړه د خلاص او په مینه محبت سره په حضور پاک مبارک باندي درود شریف وای. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم نبيا. دوستانو تاسو به پرون پروگرام الحمدلله کتلی وي. امید لرم چې تاسو به ګورئ زموږ پروګرامونه به قضا کوئ نه. مونږ ته اندازه ده چې تاسو به پرون پروګرام کتلی وي، خو کچېرې چا هم نه وي کتلی د پرونی پروګرام سره دغې نننی پروګرام یو لینک ورکوم، یو ټچ ورکوم چې تاسو ته اندازه ولګي. دوستانو نن ورځ باندې چونکې زمونږ د قرآن کریم ترجمې د ضیاء القرآن پروګرام وي، خو چونکې داسې وه چې پرون جمعرات په ورځ باندې زمونږ پروګرام په دې ټاپک او موضوع باندې شوی و چې حضور مبارک په امت باندې کم حقوق لري، نو په هغې کې چند حقوق مونږ بیان کړي وو. تقریبا درې حقوق مونږ تفصیلا بیان کړي وو، نو بیا ما دا مناسب ګڼله چې دغه حقوق چې بیا روان جمعرات له بیا بیانیږي، نو د تیر جمعرات والا انسان نه بیا لږ ډیر هیر وي. نو ما غرض دا و چې دوی دا حقوق پارت 1 پرون تیر شو، زه وایم چې نن د دغې حقوقو چې کم تسلسل دی د حضور مبارک په امت باندې دا مونږ په دې پروګرام کې هم جاري وساري وساتو، څه ګڼ شمېر حقوق په دې پروګرام کې مونږه بیان کړو. امید لرم چې تاسو به زما د دغې خبرې سره موافقت وکړئ چې پرونی پروګرام کې د حضور مبارک چې کم حقوق بیان شوي وو چې د حضور مبارک علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې ایمان راوړل، د حضور صلی الله علیه و آله وسلم اطاعت او اتباع کول، او دریم نمبر مونږ دا بیان کړی چې د حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک سره د هر چا نه زیاته مینه محبت ساتل. دا درې حقوق مونږه بیان کړي وو، او نن به چند حقوق نور مزید په شارټ کټ کې کوشش کوم چې لږ ډیر حقوق بیان شي او مونږ ته دا اندازه ولګي چې د حضور مبارک حقوق کم دي او څنګه دي، او مونږه د حضور مبارک د حقوقو ادایګي څومره حده پورې مو کړې ده، څومره مو نه ده کړې، څومره تیاری کول پکار دي. هسې نه چې مونږه د حضور مبارک د حقوقو کې کوتاهي خو نه کوو، ځکه چې د مور او د پلار حقوقو کې کوتاهي وکړي نو مور او پلار به خپه شي، که استاد کوتاهي وکړي خو زیات نه زیات استاد به خپه شي، او کچری د گاونډي د حقوقو خیال ونه ساتي گاونډیان به خپي. خو لیکن د رب العالمین د خالق کائنات رب ذوالجلال نه بعد چې کوم حقونو زیات زورور دي نو هغه د حضور مبارک حقوق دي. نو که گاونډی خپه شي هم ښه خبره نه ده، که والدین خپه شي هم ښه خبره نه ده چې حقوق یې ادا نه شي، که د بچو حقوق ادا نه شي هم ښه خبره نه ده، که د خاوند حقوق ادا نشي هم ښه خبره نه ده، که ښځې حقوق ادا نشي هم ښه خبره نه ده، هغه هم پکار دی. خو بهرحال زیات نه زیات دا افراد به خپه شي، خو لیکن که چېرې مونږ د حضور مبارک حقوق زده نه کړو او د حقوق مبارک د حضور مبارک ادا نشي، نو سنگینه خبره دا ده چې حقوق د حضور مبارک ادا نشي، په دې باندې حضور مبارک خپه کیږي او د حضور مبارک په خفګان باندې رب العالمین خپه کیږي. او بیا د رب العالمین چې کم حقوق دي هغه خو بس د سر د پاسه ویخته به شمار شي، د رب العالمین د حقوقو ذکر څوک کولی شي او نه څوک د رب العالمین حقوق ادا کولی شي. خو البته په دې باندې به مونږ ضرور پروګرام کوو چې د بندګانو باندې د خپل خالق او مالک څومره حقوق دي.
مختلف حقوق بیانی کی پروگرامونو کیو بیان کڑی مندی او پٹی وی بانیم گورے خو، لیکن د والدین حقوق بیانی کی، استاد حقوق، گاونڈی حقوق، او دارنگی د کور کلی د مختلف چې کم اشخاص سره د انسان تعلق وی داغي حقوق بیانی کی، خو ضروری دا چې د حضور مبارک حقوق بیان شي، او بیا د حضور مبارک نه اعلی او بالا او به شمار حقوق د رب العالمین دی هم بیان شي. هم په مختلفو موقعو کې رب العالمین په حقوق باندې به هم ضرور خبرې کوو. خو دوستانو، مونږ لکه څنګه عرض وکړو چې د حضور مبارک درې حقونه مونږ بیان کړل، زه بیا وایم چې دغې حقوقو سره تعلق جوړ شي چې حضور مبارک باندې ایمان ساتل ایک نمبر حق دی، دویم نمبر حق دا دی چې حضور تابعداری به کوو، اطاعت به کوو، دریم نمبر حق دا چې حضور سره محبت به کوو. نن چې کم څلورم نمبر حق نه زه آغاز کول غواړم، هغه دا دی چې د حضور مبارک یاد به کوو. حضور مبارک یادول دا د حضور مبارک حق دی. حضور مبارک ذکر او ثنا کول دا د حضور مبارک حق دی. د حضور مبارک تذکرہ کول په امت باندې دا د حضور مبارک حق دی. او کچره د حضور مبارک یاد او نشید، حضور مبارک ذکر او ثنا او نشید، حضور مبارک یاد کمزور شي، واضح ده، لازمه ده چې د چا یاد نوي او د چا ذکر نوي، هغه انسانانو په زړونو کې د چا یاد نوي، نو هغه انسان او هغه شخصیت یا هغه ځای یا هغه وطن هغه بې اهمیت غورځیږي. لکه مثال طور پر کچره په بلا تشبیه او تمثیل عرض کول غواړم، کچره مونږه وګورو په دا ټي وي باندې څومره اډورټایزمنټ کیږي. مثال بلا تشبیه او تمثیل سر پوی د پاره سکول غواړم، ذهن بل طرف ته بونه ځي، په ټي وي باندې څومره اشتهار کیږي، بار بار یادیږي، څومره پیسې پور کوي چې بار بار یادیږي. مثال طور پر مونږه به واخلو دا چې اوس نه دي سکل په کار، ځکه چې اسرائیلو سره تعاون دی، لکه پیپسی شوا، دا څومره بار بار اډورټایزمنټ کوي. ولې؟ پیپسی خو ماشوم ماشوم پیژني، خو هغې باوجود هم بار بار یاد کوي، بار بار یاد کوي، بار بار. ولې؟ ځکه چې مونږ ماشومانو په ذهن کې هم داسې دی چې روټۍ خوریم چې مونږ له پیپسی راکوي، چې دوکان له ځم سا اخلي پیپسی اخلم. ولې دا ټولو خلکو په خوله پیپسی دی او سکل یې مزه ورکوي او اهمیت یې ورته پته لګي، او غټ غټ فریجونه هم په دوکانونو باندې لګولي دي، او غټ غټ بوډونه هم دي. د دې وجه څه ده؟ وجه دا ده چې کلم د یو شي زیات یاد کیږي، د یو شي زیات ذکر کیږي، دا د انسان زړه ته کوزیږي. چې زړه ته کوشي د زیات یاد د وجه نه انسان د هغې څیز اهمیت پیدا کیږي. نو د دې د وجه نه بلا تشبیه او تمثیل، بلا تشبیه او تمثیل د حضور مبارک یاد چې کله مونږ کوو، کله ناستو یاد کوو، په جومات کې یاد کوو، په کور کې یاد کوو، په میلاد کې یاد کوو، په سیرت کې یاد کوو، په ټی پروګرام کې یاد کوو، نو لازمه خبره ده چې په اردو په پښتو کتاب کې د پریپ نه واخله، د پریپ او د کی جی نه واخله تر د پی ایچ ڈی پورې حضور مبارک په زندگی باندې مضمونی، کله په اخلاقو باندې، کله د حضور په حسن باندې، کله د حضور په ناموس باندې، کله د ختم نبوت باندې، نو دا ټول کتابونو کې دا تذکرہ او دا یاد چې دی دا اومغه ترتیب دی چې د حضور مبارک یاد وشي، او یاد سره د انسان ذهن کې دا سیز راسیخ کینی کی دا چې انسان حفظ کوي. دا یو آیات څومره بار بار وایي، یو یوه روکو 50 ځلې ووایي، نو په یادو باندې ورته یاد شي، چې بیا سترګې پټې کې ونخلي ورته په یو رکعت کې لسی پاری ووایي. ولې؟ یاد ډېر کړی دی د قرآن کریم د آیاتونو، یاد ډېر کړی، په زړه کې ناست دی، په ذهن باندې ناست دی. نو لازمه خبره چې څوک د قرآن کریم بار بار آیاتونه دا زنانه چې تاسو ګورې بوډۍ ښځې یاسین والقرآن الحکیم، قرآن مجید ولا نور نیز ده، خو لیکن سورت یاسین یاد کړي په یادو باندې، تبارک اللظیم یادی. دوستانو، ما مقصد دا دی چې څه شي یاد زیات کیږي، څه شي ذکر زیات کیږي، تذکرہ زیاته کیږي، دا زړه ته کوزیږي. نو د دې د وجه نه د حضور مبارک څلورم نمبر حق دا دی چې حضور به مونږ یادو، حضور مبارک تذکرہ به مونږ کوو. وجه دا ده چې د هر چا نه زیات د حضور یاد وشي، نو د هر چا نه زیات به د حضور ذکر زموږ په زړونو کې کینی. نو لازمه خبره ده د رب العالمین نه بعد زیات یاد او ذکر دا د حضور مبارک په کار دی. بلکې زه به دا هم ووایم په یو جمله کې چې د حضور مبارک یاد هم، د حضور مبارک ذکر هم، دا د رب العالمین ذکر دی.
په دې باندې یو حدیث مبارک د ذکر کوم او په دغه ټکی باندې لګا زور نه کوم. حضور یادول په کار دی، چاغه نه یاد وسوک به یادو. د حضور یاد خو زړونو قرار دی، د سترګو یخواله دی، د ذهن چې کم فریشنس دی دا د حضور یاد دی. یو ورځ حضور مبارک ناستو او چې کم آیات کریمه ز عرض کول غواړم، رب العالمین خالق کائنات خپل محبوب مبارک لا د یاد او د ذکر چې کم تاج ور په سر کړي هغه دا آیات دی چې ورفعنا لك ذکرک. یا رسول الله د ستا یاد او د ستا ذکر مونږ بلند کړي دی. دا آیات نازل شو په حضور مبارک باندې، چې کله نازل شو رب العالمین خالق کائنات حضور مبارک لا جبرائیل علیہ السلام راولے گلو او جبرائیل علیہ السلام ورته فرمایل چې یا رسول الله، الله پاک فرمایي چې تا ته پته شته چې کله ما تا ته ویل چې ورفعنا لک ذکرک دستا یاد او ذکر مونږه بلند کړی دی، نو تا ته پته شته اے حبیبه دستا ذکر الله فرمایي چې ما څنګه بلند کړی، ما دستا یاد او ذکر څنګه اوچت کړی. حضور جبریل علیہ السلام ته ارشاد فرمایي چې یا جبریل، ما ته خو پته نشته چې د ما ذکر الله پاک څنګه بلند کړي. دغه آیات نه لاندې کلهم تفاسیر، کلهم تفاسیر چې دي هغوی دا خبره دا روایت لیکلی دی چې رب العالمین خالق کائنات ورته فرمایل اے محبوبه، د دغه آیات کې چې ما تا ته ویلي چې دستا ذکر دستا د پاره مونږ بلند کړي، د دغه مطلب دا دی یا رسول الله چې کلما ذکرتو ذکرت معیا. یا رسول الله دستا یاد بلندې مطلب دا دی چې الله فرمایي چې چرته چرته زه یادیږم هلته به ته یادیږي، چې څوک څوک ما یادوي هغه به تا یادوي. او بیا حضور فرمایل، رب العالمین ورته فرمایل چې من احبک فقد احبنی، او دستا یاد بلندی دا ده یا رسول الله چې تا سره څوک محبت ساتي هغه په حقیقت کې ما سره محبت ساتي، سوچ ما سره محبت ساتي هغه دستا سره محبت ساتي. او بیا وروسته ورته رب العالمین فرمایي چې من ذکرک فقد ذکرنی، او یا رسول الله چې تا څوک یادوي. دې ټوکړې د پاره دا حدیث ویلو چې حضور مبارک ته رب العالمین فرمایي چې من ذکرک فقد ذکرنی، یا رسول الله تا چې څوک یادوي هغه یوازې تا نه یادوي بلکې هغه ما یادوي. گویا دغه حدیث مبارک نه دا پته لګي چې د حضور ذکر دا د رب العالمین ذکر دی، د حضور یاد دا د رب العالمین یاد دی. خو په دې حدیث مبارک کې دا خبره نشته چې یا رسول الله چې څوک ما یادوي گویا هغه تا یادوي، دې کې دا نشته. دا پکې شته چې یا رسول الله چې څوک تا یادوي الله فرمایي چې تا نه یادوي بلکې تام یادوي مام یادوي. خو حدیث کې دا ټکی نشته چې څوک ما یادوي یا رسول الله هغه تام یادوي، د دې د وجې نه چې څوک الله یادوي هغه حضور ذکر نه یادیږي. چې یهودیان خو الله یادوي خو د الله په یاد کې د حضور یاد نشته، عیسایان الله یادوي خو د الله په یاد کې د حضور یاد نشته. خو کچره څوک حضور یادوي، نو چې څوک حضور یادوي په حقیقت کې حضورم یادوي هغه په حقیقت کې رب العالمین هم یادوي. نو ځکه حضور مبارک ته رب العالمین فرمایي چې د ماستا چې کم ذکر د ستا د پاره بلند کړي، د دغه مطلب دا ده چې چرته زه یادیږم هلته به ته یادیږي. تاسو وګورئ که مونځ ګورئ که اذان ګورئ که اقامت ګورئ الله ذکر هم شته، پکې د حضور ذکر هم شته. مونځ کې ابتدا الله اکبر باندې وایو، انتها کې مونږ مونځ کې درود شریف وایو، اشهد الله اله الا الله اذان او اقامت کې وایو، اشهد ان محمد رسول الله مونږ په اقامت کې وایو. داسې یو عبادت هم نشته دی چې پاغې کې د رب العالمین ذکر وي او د حضور مبارک ذکر نه وي. خو هغه تیره ورځ باندې چې ما کومه خبره تاسو ته کړې وه په هغه ټي وي پر لایو پروګرام کې میلمانه مو راسره، نو هغوی هم دا خبره وکړه چې چرته د الله پاک ذکر دی هلته د حضور ذکر دی. خو ما ورته یو گزارش وکړو چې یو ځای کې د الله پاک ذکر شته او د حضور ذکر نشته، او هغه ځای چې دی دا د څاروي او د ځناور علالې په وخت کې چې کله انسان څاروی علالی نو الله ذکر به کوي او د حضور ذکر به نه کوي. دا یو واحد ځای دی چې دلته د الله ذکر شته او د حضور مبارک ذکر نشته دی. علما لیکي چې وجه څه دی، چې وجه دا ده چې حضور مبارک
په صفاتو کې رحمت للعالمین صفت شته چې دا ټول عالمینو د پار رحمت ته، خو قهار او جبار صفت ته حضور مبارک نشته دی. او د الله پاک چون کې د علالی په وخت کې د خدای پاک قهار او د جبار صفت متوجی وي، نو الله پاک رحمان و رحیم صفت هم شته خو قهار او جبار صفت هم شته. نو دې د وجې نه علالی په وخت کې د الله تبارک وتعالی قهار او د جبار صفت متوجی وي، او حضور مبارک خو صرف رحمت لل عالمین دے، رؤوف دے، رحیم دے، قرآن کریم پا گوا دے. نو دے دا وجہ نہ حضور مبارک التا ذکر دا دے دا وجہ نہ نشتا چھے حضور مبارک، بلکہ ٹول زندگی بلکہ اغوی مبارک عین رحمت تا رب العالمین، دے دا وجہ نہ التا ذکر نشتا دے. او بل دا ہم دے چھے پاغیزے کے دے حضور مبارک ذکر دے، دے دا وجہ نہ مناسب نہ دے چھے چونکہ حلالہ دا اللہ تبارک و تعالی د پاره کیږي، دا خدای پاک عبادت ته، او عبادت ته صرف الله کیږي، نبی نه کیږي. د دې د وجنم د حضور مبارک ذکر نشته دی. نو غرض مدای دوستانو چې چرته هم تاسو د عبادت او تجزیه تاسو وکي، نو رب العالمین د خپل ذکر سره د حضور مبارک ذکر تړلې کړی دی، او تړلې دی د دې لپاره چې بندګانو ته پته ولګي چې زه حضور ته محتاج هم نه یم، بلکې حضور ما ته محتاج دی. زه خالق یم، هغه مخلوق دی. زه معبود یم، هغه عابد دی. زه مسجود یم، هغه ساجد دی. ذره برابر مناسبت هم د خدای پاکو د حضور منځ کې نشته دی، خو لیکن هغې باوجود هم رب العالمین حضور مبارک هر ځای کې دې دپاره یاد کړی چې زه ورته محتاج نه یم، زه خالق و مالک یم، بیا هم حضور مبارک یادوم. نو متیان خو ټول حضور مبارک ته محتاج دي. که کل مونږه 1 کروڑ بار 1 ارب بار کلمت وی به ووایو، او حضور مبارک محمد رسول الله و نه وایو، هغې کلمې طیبې څه معنا نشته چې کله مونږ حضور مبارک نه منو او کلمت وی به وایو. نو دې وجې نه مونږ حضور مبارک ته ایمان کې محتاج یو، اسلام کې محتاج یو، قرآن تعلیم کې محتاج یو، حدیث کې محتاج یو، دنیا کامیابی کے محتاج ہو، آخرت کامیابی و نجات کے محتاج ہو، ہر چیز کے محتاج ہو. نو دے دا وجہ نہ چھ اللہ پاک نہ دے محتاجم حضور یادئی، او دا مونږ د پاره تعلیم دی چې اے مومتیانو تاسو خو حضور ته محتاج یې، نو بیا به حضور څنګه نه یادوئ. نو دې وجه نه د تفصیلي خبره زه ځکه رسکول غواړم چې یو لینک به بل ورکم که چیرې تاسو خوښه وي، او هغه دا چې ابواللیث سمرقندی محدث لا مثال اور مفسر بے بدل یو ابواللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ خبر بز کوما، او زوائے مچے دا خبر اب لگوگ دشی، او بیو پا مینس کے بریک طرف تا زونو دے واجنا زوائے مچے اول دمے طرف تا لارشو سنگا مخواخا دوستانو، اول با دمے طرف تا لارشو دمین آباد براشو دا حضور مبارک دا ذکر پا حوالے سر چے حضور یاد کول دا پا مونگ باندے دا سلورم نمبر حق تے دا حضور پومت باندے پا دا یاد دا حضور باندے پا تذکری و پا ذکر باندے و دودری خبری نورم کو دا وڑے دمین آباد خوچر تا بزینا، او مونگ سرو سے واپس بیا رازو. دوستان یو ځلې بیا هرکلی او ستړي مشي وایو، او مونږه پروګرام نن د جمعې مبارکې په دې ورځ باندې، چونکې د ترجمې پروګرامې لکه څنګه مونږ عرض وکړو، خو لیکن نن د حضور مبارک د حقوقو چې کومه سلسله روانه وه په هغې باندې دوه درې خبرې مونږ شروع کړې وې، او مونږه د حضور مبارک په امت باندې څلورم نمبر حق دا دی چې د حضور یاد او ذکر به کوي. په دې باندې مونږه لږې خبرې اترې سره وتړلې، او نو مزید لږې خبرې عرض کول غواړم د دې دپاره چې د حضور په یاد باندې څوک د بدعت او د شرک او د کفر او د قسمه قسم فتوونه انسان ځان بچ کې. د حضور یاد په کار دی چې څوک یې څنګه کوي، څوک یې په کمې طریقې باندې کوي. د حضور مبارک یاد چې څومره کثیر شي، د حضور یاد بیا هم کلیل دی. دا مسلمه خبره ده علما کرامو چې د حضور مبارک څومره زیات ذکر وکړي بیا هم کم دی. د حضور مبارک چې څومره زیات صفات بیان کړي، د حضور مبارک په بابت کې کثیر هم کلیل وي، ځکه چې کثیر څوکړی نشي د حضور مبارک
شان او عظمت خو څوک نه بیانولی شي او نه هغې ته څوک رسېدی شي، خو دا خبره به زه ضرور عرض کول غواړم چې په شام کې زمونږ چې کم ما عرض وکړو، ابواللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې په شام کې یو یهودی حضور مبارک سره بغض و عداوت او دشمنی و سره ساتله، او تقریبا یهودیانو د هغه وخت سره مسلمانانو سره عداوت دشمنی دی، خو چاته هدایت نصیب شي او څوک په دغه یهودیت کې ور مردار شي. خو بهرحال دغه یهودی وایي چې ما حضور سره ډیره زیاته نالګي وه، او مونږ به دا زړه کې ویل چې دا نوی نبی د کم ځای نه راغی، خو بس هم دغه تورات دی او موسی علیه السلام دی، دین علاوه د نورو پیغمبرانو منلو حاجت نشته دی. هغه دا سوچ وکړو چې د حضور دغه ورځ په ورځ باندې چرچا اولی ده چې د حضور باندې خلک ایمان راوړي او خلک غلامان جوړیږي، د حضور صحابه جوړیږي. نو دغه یهودی ویل چې ما یو سوچ فکر شروع کړو چې د حضور دغه یاد او دغه ذکر او په هغه باندې ایمان راوړلو دپاره به مونږ حایل او دروازه څنګه بند کړو، یو دیوال به په آړ به پکې څنګه پیدا کړو. چې ما مختلف قسمه سوچ او فکر وکړو، اخر ما په دې نتیجې ورسېدم چې راځه چې دا کم انجی د کم تورات زمونږ په جماعتونو کې یا زمونږ په عبادتګاهونو کې یا زمونږ چرته چرته پراته دي، داسې به کوو چې خامخا مخکې زمانو کې خو پرنټ او پریس نه و، نو خلکو په ګوتو باندې کتابونه لیکل. نو راشه د تورات چې کم دی په دې کې د حضور چې چرته چرته صفتونه یې دا کټ کا ویس وزوه، نو چې خلک تورات ګوري نو حضور نه به متاثره کیږي نه، ځکه به متاثره کېدل تورات کې چې د حضور ذکر به وکتو چې حضور وروستو پیدا شوی، او ذکر او ثنا او صفت په تورات کې اول نه الله پاک نازل کړی. نو د داسې وکړل چې د مطالعه شروع کړه د تورات والا. دوستانو دا خبره لږ په غور باندې واورئ چې کله مطالعه شروع کړه، د مطالعه شروع کېدو نه بعد د 100 پیجز کې د حضور مبارک 4 زره ذکر او ثنا او مدح ولیده، نو تورات کې هغه کټ کړه او بیا راواغست او د حضور ذکر کټ کېدو نه بعد ویس وزولو. چې کله سبال راغی تورات مطالعه بیا او سټڈی بیا شروع کړه چې د حضور مبارک چرته چرته نور ذکر وي چې کټې کم او بیا اوس وزوم، نو چې کله سبال دغه تورات کولاو کړو د پرون 4 ځل د حضور ذکر شکولی و او بیا یې سوزولی و. الله تبارک و تعالی د 4 زیبان په 4 زیبان دی الله پاک اتزل د حضور مبارک ذکر لیکلو د حیران شو چې ما غو 4 زر کټ کړه او ستزل لیکل شوې، خو زړه کې حیران شو د اتزل کټ کړو چې کم اتزل لیکل شو اتزل واړې زه کټ کړو. اغه نه بعد چې کله سباله کولاو کړو نو رب العالمین د اتو زیبان دی 2 زل لیکلو. یهودی وچ دا کیسه خو سه معامله داسې بدله شان دی دا سوچ وکړو فکر وکړو آخر په دې نتیجه باندې ورسېدو چې دا دروغجن نبی نشي کېدی چې خدای پاک تورات کې ستایلی او دا دنیا خلک په ایمان راوړي او ما یې ذکر او ثنا او یاد ما کټ کو الله بیا ولیکلو، پس دا ما ته خدای پاک یو اشاره ښایي راځه د حضور مبارک دیدار لا او دیدن لا ورځو. وای چې یهودی تیار شو او روان شو او مدینې منورې په طرف باندې په سفر باندې چې کله روان دی او مدینې منورې ته رانږدې شو، نو مدینې منورې په کوڅو کې حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ ورسره ملاو شو، او سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ ته آواز وکړو چې یا نبی الله، اے دا الله نبی، تا باندې د سلام وی. سلمان فارسی سے ورته فرمایل چې زه خو د الله نبی نه یم، لاړ شه جمعات ته داخل شه مسجد نبوی شریف ته. چې کله څنګه جمعات ته را داخل شو نو د جمعات داخل دو سره عام نورمال دوی سلام وکړو، نو سلام اچولو سره چې کله د سلام واچولو نو اصحاب کرام په جمعات کې په صفونو کې ناستو، او د صفونو نه شاته داسې را وکتل چې دا څوک راغی داسې نوی آواز والا. نو چې وی کتل نو دا یهودی ولاړ دی په شا باندې او ورته وی چې ته څوک راغلی میلما، زه شام نه راغلی یم. ټوله کیسه ورته وکړه چې دارنګې ما د حضور سره بدنیتی وه، او هغې باوجود الله تبارک و تعالی د هغه ذکر په تورات کې زیاتولو په دې ویارېدم چې زه به ټول تورات کې شکوم او سباله به زیاتېږي او بیا به شکوم او سوزوم د حضور ذکر او بیا به زیاتېږي، نو ټول تورات به د حضور د ذکر نه ډک شي. نو بیا ما دا وویله چې لاړ شه حضور مبارک
سلام او ایمان پر اوړه نظر اغلم حضور مبارک چرته زو سره ملاقات وکم اصحاب کرام مبارکانو الله اکبر اغوی مبارکانو پسترگو کی اوخ کی راغله او ورته وی فرمایل چې اخو مبارک نن ندرې ورځ مخ کې وفات شوې ده هغه ډیر زیات خپه شو يهودي ډیر زیات خپه شو او ورته وی فرمایي چې تاسو کې علي څوک ده ورته وی فرمایي چې تاسو څه پته چې علي ورته وی فرمایل چې حضرت علي رضی الله تعالی عنہ په تورات کې ذکر موجود ده بیا ورته فرمایل چې حضرت تاسو کې چې مال د حضور مبارک استعمال شوی سیز حاضر کړي نو حضور مبارک کور ته فاطمه زهرا سلام الله علیها کور ته جواب اولی غلو وی فرمایي چې د حضور استعمال شوی سیز را بهره کړي نو حضور مبارک به خاص موکو باندې جوبه مبارک اچولا نو حضور مبارک جوبه حسن او حسین سلام الله علیهم راو ایستا او چې کله يهودي ل ورکړه يهودي بوی کړه او بوی کې دو سره د کیفیت بدل شو او وی فرمایل چې ما د خپل رب په ذات باندې قسم وی او ما د هغه رب په ذات قسم وی چې کم رب د قران نازل کړي ما ته چې کم خوشبو د حضور د جوبې نه راغله دغه خوشبو ذکر هم په تورات کې موجود ده او وی فرمایي چې بس نور نه کیږي او ما ته د حضور مبارک قبر مبارک وخی چې د حضور مبارک قبر مبارک چرته دي چې کله اصحاب کرامو دغه یو د چې کم ظاهري چکه عداوت هغه الله کریم په محبت باندې بدل کو د حضور دشمنی الله پاک په دوستۍ باندې بدل کړه نو بیا دغه صاحب چې دی ای راضی او د حضور مبارک قبر مبارک ته اوریدو د قبر مبارک د خپو ته اوریدو او دعا وکړه چې یا رب العالمین کشره د ما ایمان دستا په دربار کې قبول وي کلمه د شهادت ویلا وی فرمای چې کدا ایمان دستا په در کې قبول وي رب کریمه بس مال د خپل د نبی په در کې مرګ راواله او مال د خپل نبی په در کې روح قبض کا کله ستا په در کې زما ایمان قبول وی نو د خپل نبی په در کې مال مرګ راواله دا دعا کړلو او صحابي رسول فرمایي چې د يهودي کلمه ویلا مسلمان شو او د حضور مبارک په قدمونو کې روح قبض شو او د دنیا نه پرده او فرمایله دوستانو دا خبره مسه پوره کوله دا خبره مو دی خبره پوره کوله چې تاسو ته دوباره دوهراو کوم چې د حضور مبارک یاد دا په موږ باندې حق دی الله پاک حضور مبارک نو پیدا کړم دا غزي کرو یاد په تورات په انجیل زبور او په صحیفو د پیغمبرانو کې په اسمانونو کې په جنتونو کې عرش د پاسه د حضور مبارک یاد موجود نو د دې وجنه دوستانو په تفصیل باندې مزه بیان کړو چې موږ له پکار دي چې موږ د حضور صلی الله علیه و علی آله و سلم مبارک یاد کوو په دغه یاد کې دوستانو یو خبر وزدا زیاته کم چې څلورم نمبر حق د یاد سره ټچ څلورم نمبر دا دی چې موږ به حضور مبارک باندې درود شریف وایو دا هم د حضور مبارک حق دی په خپل امت باندې څلورم پنځم نمبر حق دی د حضور مبارک چې موږ په حضور مبارک باندې درود شریف وایو او دا درود شریف هم د حضور مبارک یاد دی یاد چې کوم د عام څلورم نمبر حق هغه په هرې طریقې باندې حضور مبارک یاد راځي خو په خاص طریقې باندې چې کوم یاد دی هغه درود شریف دی او درود شریف دا د حضور مبارک پنځم نمبر حق دی چې موږ به په حضور مبارک باندې درود شریف وایو او زمونږ دا چې کوم پروګرامونه کیږي لګیا دي او په دغه پروګرامونو کې مونږه د حضور مبارک د درود شریف اهتمام کو دا غي مقصد هم دا دی چې د حضور مبارک د حق ادایګي یو قسم سعی وشي هڅه وشي کوشش وشي چې د حضور مبارک حق ادا شي او زموږ چې دا کم علما هم دا وایي چې استغفار ډیر وایي او درود شریف ډیر وایي استغفار ډیر وایي درود شریف ډیر وایي وجه هم دا ده چې استغفار باندې انسان ګناهونه معاف کیږي او دا رنګه په درود شریف باندې انسان ته دنیاوی او اخروی فواید او برکات ملاویږي نو دی وجنه پنځم نمبر حق د حضور مبارک باندې درود شریف ویل دي او درود شریف په حق لباندې خو موږ په ډیرو پروګرامونو کې د درود شریف فضایل او د درود شریف برکات موږ ویل دي او بار بار موږ بیان کړی دي خو په اختصار باندې ما صرف دومره ویل چې پنځم نمبر حق په حضور مبارک باندې درود شریف ویل دي چې څوک یو ځل درود شریف وایي یو ځل خو درود شریف وایي چې دا حق عملی طور باندې یقیني شي اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبيان نخذ مبارك جمع ورزدا دير بركات لري د جمع پرز باندې. نو لہذا دا درود شریف د حضور مبارک پنځم نمبر حق ته کوشش کوي دوستانو. چې زمونږه چې کم ختم دی مونږه کړي او ختم تقریبا 1,95,000,000,000 او 50 کروڑ او 50 کروڑ درود شریف ویلی شوی. نو دې ځل به هم انشاءالله دا درود شریف د حضور مبارک پنځم نمبر حق به هم ادا کیږي او درود شریف به هم ویلی کیږي او ورسره بیا به په هغې باندې 12 ربیع الاول میاشت کې به ربیع الاول میاشت کې 12 ربیع الاول په ورځ باندې بیا انشاءالله العزیز بیا به دعا کوو دې ځل به 2 کرب نه انشاءالله العزیز اړو کوشش به دا وي زمونږ کتونکي ټیم په ټیم باندې ووایو ځان سره نوٹ کیو او بیا په خپل موقع مناسبت سره راولېږي. بهرحال دوستانو شپږم نمبر حق بم د حضور مبارک بیانو خو د وړې دمې نه بعد خو چرته بځی نه مونږ سره اوسې واپس بیا راځو. دوستانو یوځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو او زمونږه د پروګرام موضوع د حضور مبارک حقوق 15 حقوق د حضور مبارک ویلی شول او په دغه پروګرام په د اخیری برخه کې د حضور مبارک په لنډو ټکو باندې بعضې حقوقو طرف ته ززم. د حضور مبارک د درود شریف د ویلو نه بعد چې کوم 15 نمبر حق و د حضور مبارک بل حق دا دی چې د حضور مبارک علیه الصلاۃ والسلام مبارک تعظیم او ادب د انسان په زړه کې وي. د حضور مبارک د حقوقو نه شپږم نمبر حق دا دی چې انسان به د حضور مبارک تعظیم کوي، د حضور مبارک عزت بکوي، د حضور مبارک ادب او احترام بکوي، د حضور مبارک سره د چشي سس نسبت ته د کم کم سیز نسبت ته د هغې ادب او احترام بکوي. د ادب او احترام ځان له یو ډېره طویله موضوع ده، ډېره زیاته طویله، خو صرف په لنډو ټکو کې به زه دا ووایم چې قرآن کریم فرقان حمید کې چې د حضور په حق لکمې خبرې بیان شوي دي، یو غټ ټاپک د قرآن کریم دا هم دی چې حضور مبارک پروتوکول قرآن کریم بیان کړي، د حضور مبارک ادب او احترام قرآن کریم بیان کړی. ډېر ګڼ شمېر آیاتونه دي، خو په هغې کې یو دا هم دی چې رب العالمین ارشاد فرمایي چې لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب العالمين خالق کائنات ارشاد فرمائی چې تاسو د حضور مبارک ادب او احترام او تعظیم تر دې حد پورې خیال وساتئ چې کله حضور مبارک خبرې کوي نو تاسو دومره تیز خبرې م کوئ چې تاسو خبرې د حضور د خبرو باندې شي. مثال عرض کول غواړم، یو आवाज دی د هغې والیوم دی، د تیزوالي والیوم دی 30، او چې والیوم زیات شي نو 35 شو. نو گویا حضور مبارک په حق لباند رب العالمین فرمایي چې د حضور مبارک د خبرو چې کم والیوم دی د دغه والیوم نه په تیز والیوم باندې رب العالمین فرمایي چې تاسو به خبرې قدرې نه کوئ. تر دې حد پر رب العالمین د حضور مبارک تعظیم بیان کړی. صد پاره بیان کړی دا او دا چا ته خطاب دی؟ اصحاب کرامو ته خطاب دی. تر دې پورې چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په یو موقع باندې حضور مبارک دغه دنیا نه پرده کړې وه، مسجد نبوی شریف کې په جمعات کې یو صحابي رسول سره حضور مبارک د عمر فاروق صاحب څخه کارو هغه لګ لرې ولاړو. نو چونکه مسجد نبوی خو د حضور مبارک د قبر مبارک سره نږدې دی، نو عمر فاروق سره ورته آواز نه کولو چې اے فلان کیا دیکھو راشه، ځکه چې د آواز بلندې دو تیز آواز تیزې دو والیوم یې تیزې دو عمر فاروق صاحب والا، ځکه چې حضور مبارک قبر انور کې پروت و دته دا آیات مخې ته و چې رب العالمین فرمایي چې خپلې خبرې به تاسو نه اوچتوئ، والیوم به نه اوچتوئ د حضور د خبرو د والیوم په مقابله کې. نو هغه یو کاڼی راواغستو عمر فاروق صاحب د مسجد نبوی شریف د ځمکې نه کاڼی راواغستو، هغه صحابي په شا باندې وویشتو چې هغه وکتو زه خو چا وویشتم. نو شاته وکتل عمر فاروق صاحب ورته فرمایي دیخوا راشه. نو چې کله دیخوا راغی هغه ورته عرض کړي جی تاسو به آواز کړی وی څنګه ګزاره کو چې رب العالمین خالق کائنات محبوب دلته پروت دی او زه نه غواړم چې زما آواز
د حضور د اواز د باندې شنو دا او اصحاب کرام او هغه ادب او احترام چې حضور مبارک د دنیا نه پردم کړي وا خو د حضور مبارک د قبر انور سر به اوازم څوک تیز نه اوچتي ځکه کچره څوک مدینه منورې شریفې ته لاړ شي او د حضور مبارک د روزې مبارک څوکم سلام کوي نو د آیات کریمه د حضور مبارک د سنهری جالو د پاسه خکل په سونه کې لیکل شوی چې لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی صلی الله علیه و علی آله و صحبه وسلم ولا تجهروا به چې کوم آیات کریمه چې رب العالمین بیا ارشاد فرمایي چې تاسو حضور مبارک ته داسې اوازونه م کوي لکه څنګه تاسو خپل مینس کې یو بل ته اوازونه کوي مونږ یو بل ته مثال یو کس ته نومې دی ابو بکر دی خوراشه اے عمر دی خوراشه مثلا اے بلال دی خوراشه وغیرہ وغیرہ مونږ عام وایو نو رب العالمین فرمایي چې لکه څنګه تاسو یو بل ته اوازونه کوي په نوم باندې حضور مبارک ته به داسې اواز نه کوي بلکې حضور مبارک ته به یا رسول الله واس کوي یا نبی الله یا حبیب الله یا طه یا یاسین یا مدثر داسې صفتی نوم باندې به ورته اواز کوي د دې د وجې نه چې د امتیانو د حضور په منځ کې فرق راشي نو غرض مدای دوستانو تفصیل طرف ته نظم خبره برانه زیات شي نو حضور مبارک شپغم نمبر حق دادې چې هر یو مسلمان باندې فرض دی لازم دی په چې د حضور مبارک ادب او احترام وکړي د حضور مبارک تعظیم او ادب وکړي دې پر یو خبره ما ته را یادېږي لکه څنګه ترمذی شریف حدیث مبارک دی قباس بن حضرت قباس رضی الله تعالی عنه تا فرمایي چې تاسو مشرې کا حضور مبارک مشر دی نو قباس رضی الله تعالی عنہ چون کې په عمر کې د حضور مبارک نه مخکې پیدا شویو وی فرمایل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اکبر مني وانا اقدم منه فی الميلاد وی فرمایل چې حضور مبارک مشر حضور مبارک دی خو صرف دومره خبره زمخ کې پیدا شوم او حضور وروسته پیدا شوی نو مشر خو مونږه اصطلاح کې وایوم دی ته چې څوک مخ کې پیدا یا مشر دی او چې څوک وروسته پیدا یا کشر دی خو حضور مبارک صحابه کرامو دومره زیات تعظیم کولو چې د مشر لفظ هم ځان ته نه استعمالو زه د حضور نه مشر یم بلکې دا وی چې نه مشر حضور مبارک دی خو صرف دومره چې زمخ کې پیدا یم دا ادب او احترام او د اصحاب کرامو چې 200 مثالونه په دې باندې موجود دي مونږ براشو د حضور مبارک اووم نمبر چې کم حق دی هغه دا دی چې مسلمان به د حضور مبارک د قبر انور او د زیارت مبارک لبزي د حضور مبارک زیارت لا د مدینه منورې سفر او د حضور مبارک د قبر انور سلام لبزي دا د حضور مبارک په حقوق کې راځي سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم فرمان عالی شان دے حضور فرمائی چے من زار قبری وجبت له شفاعتی حضور فرمائی چے چوکم زما قبر انور لراغی پا دا مسلمان باندې زما شفاعت واجب شو سوچ مدینه منورې لراغی و بیا ما دا قبر مبارک سلام وکړو په دغه انسان باندې زما شفاعت چې دا واجب شو او بل حدیث مبارک کې داسې هم راځي چې حضور مبارک فرمایي چې څوک حج لراغی او زما زیارت لرانغی څوک حج لراغی مکه معظمه ترالو د حج احکام ادا کړل خو مدینه منورې ترانلو او د ما قبر انور سلام او نکړو حضور مبارک ارشاد فرمایي چې فقط جفانی دغه ما سره بی وفایي وکړه نو حضور فرمایي چې هغه خلک بے وفا دي چې زما د قبر زیارت لن راضي او هغه کسان به حضور مبارک شفاعت بکي چې کم خلک د حضور مبارک قبر انور لزي نو ځکه علما کرام په سوق سره دا خبر لیکلې ده صرف په امت کې یو واحد چې کم شیخ ابن تیمیه یو هغه واحد دا خبره لیکلې ده چې د حضور قبر لتک چې دا مکروه دی د دغ نه علاوه او د متبعین نه علاوه اجماع د په دې باندې چې د حضور مبارک قبر انور دا د قبر انور سلام لتلل چې دی دا اعظم القربات دی د الله پاک ته نږدې کېدو یو عظیمه ذریعه ده او دا مستحب دی او د حضور مبارک د در سلام کول دا رب العالمین د در ته د نږدې کېدو یو عظیم سبب او ذریعہ ده نو دی وجه نه د حضور مبارک اووم نمبر حق دا دی چې د حضور مبارک د در سلام لا الله کریم د مونږ په ربیع الاول کې هم او په رمضان کریم کې هم د حضور مبارک
د در سلام نصیب فرمای. اتم نمبر طرف تم پر لنډ ټکو باندې لاړ شم، او هغه دا چې د حضور مبارک د حقوق نه یو حق دا دی چې د حضور صلی الله علیه و آله و سلم مبارک. په دې باندې به اختتام وکم چې د حضور صلی الله علیه و آله و سلم مبارک باندې دروغ نه تړل، دروغ نه تړل دا د حضور مبارک حقوق کې علماي کرامو لیکل دي. ځکه سرور دو عالم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. دا بخاری حدیث مبارک ته حد تواتر ته رسیدلې ده. حضور مبارک ارشاد فرمایي چې چا په ما باندې دروغ او تړل دا انسان د ځان لپاره جهنم کې ټکانه تیار کړي. گویا حضور علماء لیکي چې د حضور مبارک هر انسان باندې دروغ تړل کیږي، خو د حضور حق دا دی چې په حضور به دروغ څوک نه تړي. ځکه چې د حضور مبارک باندې کچر چا دروغ او تړل نو دا دروغ د دروغ حدیث جوړول دین خو بیا دین جوړیږي. کله چا به بارک ته دروغ وایي چې دا داسې دی او دا داسې دی، خو هغه کس بارک دروغ شول خبره خلاصه، یا کمی یا زیاتې ځان له ګنا ده. خو لیکن په حضور مبارک باندې څوک دروغ وتړي نو هغه حضور مبارک ته چې کمې خبرې نسبت وشي هغه دین جوړیږي، او په دروغو باندې به بیا دین جوړ شي. نو دې وجه نه حضور مبارک ارشاد فرمایي چې لا تکذبوا علیا، تاسو ما پورې دروغ مه تړئ. فانه من کذب علیا متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار، ما باندې دروغ مه تړئ. او کچره په ما باندې چام دروغ تړل حضور فرمایي دا انسان چې دا ځان له جهنم کې ټکانه تیار کړي. نو دې د وجه نه حضور مبارک په حقوقو کې اتم نمبر حق دا چې په حضور مبارک باندې مونږه دروغ نه تړو. الله کریم خالق کائنات زمونږ د حضور مبارک ادب او احترام، مینه محبت، اطاعت او شفاعت په روز محشر باندې نصیب فرمایي. او د حضور مبارک څومره حقوق بیان شول او یا څومره حقوق دي یا بیان شوي نه دي، الله کریم دې مونږ استاسو د هغې حقوقو ادایګۍ توفیق زمونږ نصیب فرمایي. په شوق باندې یو ځلې بیا درود شریف وای. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و صلی و سلم علیه. رضیت بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی الله علیه و علی آله و صحبه و سلم نبی. رب کریم زمون ناراضی شه، داس راضی شه چې بیا ناراض نشي. رب کریم مونږ نه تم راضی شه، مونږ نه خپل محبوبم راضی کا. رب کریم د خپل اتباع او اطاعت او د حضور د اتباع او اطاعت خپل محبت او د حضور محبت توفیق زمونږ نصیب فرمایي. په روز محشر باندې د حضور مبارک شفاعت زمونږ نصیب فرمایي. دا څو ورځې زندگی ده، رب کریمه په خپل بندګۍ باندې را باندې تیر کړې کې. خدای پاک مونږ له خپل یاد د حبیب کبریا علیه الصلاۃ والسلام د یاد د ذکر د ثنا د درود شریف او د خپل د یاد او د ذکر او د حمد او ثنا او د استغفار توفیق زمونږ نصیب فرمایي. د قران کریم ویل او تلاوت کول او بیانول زمونږ نصیب فرمایي. رب کریمه څومره خلکو دعاګانې غوښتې دي یا زمونږ نه د دعاګانو تمه ده، خدای پاک ټولو نیمګړي پوره فرمایي. مریضانو ته صحت کامل عاجل ورکې، بیا اولاد او صالح اولاد ورکې، بیا کورونو والے ته خدای خپل کورونه د سکون د عافیت والا ورکې. څوک مسافر دي کورونو ته په خیر عافیت باندې راولي، څوک قرضداري قرضونه اخلاص کړه رب کریمه، او د چا قرضونه بندي قرضونه را اخلاص کړه. د چا مالی مشکلات دي پریشانیانې، خدای پاک ټولو پریشانیانې ختم فرمایي. رب کریمه دغه دعا هم زمون قبول کړي، تیر شوی دعاګانې هم قبول کړي، راتلونکي دعاګانې او نیک حاجات هم قبول او مقبول فرمایي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.